ما د یو ملګري نه چې د کار په ځای کې ما سره ملګری و د هغه نه مې قرض اخیسته او دا قرض ما هغه له لږ لږ واپس ورکړو. نو چې کله ما هغه له 2 قسطه ورکړو 2 برخې ما ورکړې د قرض، نو هغه به په دواړو پیرو کې ما ته دا وویل که زه مړ شم نو دا ما تا ته بخلی دی. او سبحان الله هغه سړی مړ شو بیا څو ورځې بعد. نو اوس به دا قرض چې کوم پاتې دی دا به زه د ده بچو ته لازم واپس ورکوم که نه ختم شو. جواب د دې مسلې اول دغه رور چې مړ دی الله دې وبخي او دا د هغه اوچت خوی و او دا د هغه دینداري او سړیتوب او د الله نه یره وه چې دا خبره یې کوله که زه مړ شوم نو دا تا ته معاف دی. او چې کله یو کس داسې ووایي یو چا له قرضه ورکړه او دی ووایي که ته رالې او زه مړ ومه نو دا قرض تا ته معاف دی، نو دا په اصل کې د دغه کس چې قرض اخیستی دغه غاړه ازادول دي او دا وصیت دی. دې ته څه وایي؟ وصیت. لکه ته د خپلو بچو په مخ کې رونو خویندو په مخ کې وصیت وکړي یا لیکلو کې زما په پلاني باندې قرض دی خو که زه مړ شوم دا به تینالي دا ورته مه معاف کړی. دې ته وصیت وایي. اوس که دا په لیکلو وشي که دا په وینا وشي که دا په ویډیو کې که هر څنګه خو دا وصیت دی. دا وصیت به پوره کېږي. خو ګوره وصیت کې یو شرط دا دی چې دا به د کم مال چې پاتې شوی دی د هغې د 3 حصې نه زیات کې نه وي. مسله مخکې بیان شوې، یعنې یو سړی مړ شو د هغه نه مال پاتې شو نو د 3 حصې نه زیات کې دی وصیت نشي کولی. 3 حصې نه زیات کې وجه دا چې دا مال د وارثانو حق پې ډېر دی. نو دلته به اوس کتی کېږي که چېرته د ده دا وصیت دا چې ویلي چې قرض ما تا ته معاف کړی دی که دا د 3مه برخه کې راځي نو دا معاف دی، او که دا د 3مې برخې نه زیات کې راځي نو بیا به دلته اجازه اخیستی کېږي د وارثانو نه. د هغوی نه به تپوس کېږي که هغوی اجازت ورکړو چې او صحیح ده دا مال معاف کړی شو بس موږ هم نه غواړو نو بیا د ده غاړه ازادي شوه، او که نه هغوی وایي چې نه دا موږ له راکوي ځکه چې دا 3مې حصې نه زیاته کېدی نو بیا په ده لازم دي چې دا پیسې به واپس هغوی له ورکوي. پته نشته زما په دې مسله پوه شوې که نه هسې مو واورېد پوه شوې. مزه دا کوي چې سړی هسې ناست وي غوږ یې مې ایښودی ګوري مو پوه نه شي. دا خو اسانه مسله ده. یو سړی مړ شو د ده مال به په څو حصو کې تقسیم شي؟ 3 کې. وصیت دی کم حصه کې کولی شي؟ په 3مه کې. 3 نه زیاته کې که وصیت کوي نو بیا به څه کېږي؟ بیا به د ورثاو نه تپوس کېږي. بس دغه مسله. که ده چې دا کوم قرض معاف کړی دی که دا د 3مه برخه کې راځي نو بیا د ورثاو نه اجازت ته ضرورت نشته، او که دا د 3مې نه زیاته کړي بیا به د وارثانو نه اجازت اخیستی کېږي. که وارثانو اجازت ورکړو چې صحیح ده موږ پرې راضي یو دغه زموږ حق دی او موږ هم معاف کړو بې هېڅ خبر نه که وایي چې نه موږ یې نه معاف کړو نو چې هغوی نه معاف کوي نو بیا به دی دا مال لازم وارثانو له واپس ورکوي. ښه د هغې نه به د ورور تپوس کړی ډېر ناشنا تپوس ته وي زما ورور دی هغه د یو زنانه سره رابطه وه او زنانه له خاوند طلاق ورکړی و رجعي طلاق اولنی یا 2م طلاق او هغه په عدت کې و د ده ورسره خبرې اترې بیا چې کله د هغې عدت ختم شو خاوند واپس نه کړه نو دې ورور مې د دغه ښځې سره واده کول غوښتو خو ما په اعتراض وکړو چې تا د دې سره په هغه وخت کې خبرې کړي دي چې دا لا د خاوند د نکاح نه وتې نو زه پرې راضي نه یم. سوال دا دی چې راځي چې کوم کار کوم دا صحیح دی که غلط دی؟ زه پرې راضي شم که نه راضي کېدل نه راضي کېدل غوره دي. جواب د دې مسلې اول دا یاد ساتئ د کله نه چې دا موبایل او دا کیسې راوتې دي دا ګډې وډې رابطې دا ورسره ډېرې شوي دي. هغه زنانه چې هغې له رجعي طلاق ورکړی شي خاوند ورله 1 طلاق ورکوي 2م طلاق ورکړو یا هغه زنانه چې خاوند یې مړ له عدت تېروي د عدت په دوران کې صرف هغه زنانه چې خاوند یې مړ له عدت تېروي هغې ته تعریض کولی شي. تعریض موږ مخکې خبره ذکر کړې چې اشاراتو کې ورته خبره کولی شي تصریح به نه کړي او چې کله طلاق ورکړی شي که نه طلاق او زنانه عدت تېروي او دا رجعي طلاق نو په دې کې ورته په اشاراتو کې هم خبرې نشي کولی ځکه چې ته څنګه هغه زنانه ته په اشاراتو تصریح خو پرې تصریح یعنې صفا خبره اشاراتو کې ته څنګه هغه زنانه سره خبره د واده کوي چې هغه د یو سړي په نکاح کې لا ده یو سړی راولي خپلې ښځې له طلاق ورکړو دا به 3 حیضه عدت تېروي یا 3 میاشتې څو پورې چې دا عدت ختم شوی نه وي دا ښځه د په نکاح کې ده او دې له شریعت اختیار ورکړی دی که دی پکې فایده یې او خیر یې نو دی واپس کېدی شي دا ښځه واپس کولی شي. او یو بل کس راغی چې هغه واوري طلاق ورکړي هغه ورته ټلیفونونه شروع کړو ګپ شپ ورسره لګوي دا غیر شرعي طریقه ده دا حرام دی او دا ګناه کبیره ده په دې باندې د امت اجماع ده
ګوره یو ګناه د هغې ته ویل کېږي تخبیب، په عربي کې تخبیب ورته وایي. او تخبیب معنا په یو ښځه باندې، په یو سړي باندې د هغه ښځه یا د هغه نکاح ورانول یا د هغه کور خرابول. او خفه نه شي، دا زه ډېر په احترام سره هم دا کار پښتنو کې ډېر زیات دی. او حدیث کې دا راځي، ګوره 2 حدیثونه تصریف شوي دي باب کې. امام ابو داود راوړی دی، رسول صلی الله علیه وسلم وایي لیس منا من خبب امرأة علی زوجها. هغه سړی زما په امت کې نه دی چې یو ښځې تعلقات د هغې د خاوند سره خراب کړي. بس سړی زما په امت کې نه دی. په بل حدیث کې داسې راځي، امام ابو داود دغه حدیث هم راوړی دی، من خبب زوجة امرئ، چا چې د یو سړي ښځه یا د یو سړي د ښځې تعلقات یې د هغه سره خراب کړو، کور یې وله ګډوډ کړو، لیس منا، دا سړی به موږ کې نه دی. د تخبیب یاد کړئ دا فایده، تخبیب صرف داسې نه کېږي چې پردی به د بهر نه بل راځي، کله داسې وشي. خو کله ګورئ تاسو ته سوچ کړی چې دا پلار هم دې کې واقع کېدی شي، دا وروڼه، دا خویندې، ملګري، او هغه داسې چې پلار یې ښه تېری دی هلک پورې چې ته دا ښځه لرې کړه بې وجې کور یې وران کړو. یا د جنۍ سخر خپل زوی پورې نښتی دی، د انګور په باره کې ورته خبرې کوي. یا داسې کله وشي چې دا وروڼه د خور ته داسې وایي، یا د پلار د لور ته داسې وایي چې کله لاړه شي که نه پلار کر، نو دا ستا څنګه خاوند دی، ستا د سره څنګه ژوند تېرېږي؟ دا ډېرې خطرناکې خبرې، دا وړې خبرې خو نه دي، ته د هغې زړه تورې د هغې خاوند نه. یو مسله راشي، غټه مسله یې کې ناستې ته ضرورت دی، نصیحت ته ضرورت دی، جدا خبره. خو بعض موږ اورېدلي دا سپکې خبرې به کوي، ته څنګه لور خور ته دا وایي چې ته څنګه د ده سره ژوند دی، او ستا د سره ټایم څنګه پاس کېږي؟ د هغې خاوند دی، نصیب کې ورته نصیحت کوه، وایه صبر کوه چې هر څه لکه ستا خاوند دی، ستا هر څه دی. بعض وروڼه خور ته به دا وایي ګرم ګرم کېږي، بیا په موقع باندې هېڅ نشي کولی. خو چې کله دا خور راشي ورته داسې ووایه، او که یې درته څه ووایي موږ یو که نه، دوی بیا په دوربین کې هم نه ښکاري. خو که سیره ته وایي موږ یو، او چې سیره ورته وایي 2 ورځو له دا کور دلته راشي، دا ټول بنګ بنګ کوي، په دې پسې پیسې خبرې کوي، دا دلته راغلی ده او بچي هم راوستي دي، او دا موږ ځان له حالات داسې او ورته راته دا هغه هلکان دي چې دې ته وایي ته ورته داسې ووایه موږ یو که نه. دا په خور لور باندې د کور ورانول دا د کمقلانو خلکو کار دی. یا پلار لور ته وایي ښه ډاډه جوابونه کوه، زه یې منه. ګوره صحیح ده، یو سړی به پښتني، یو سړی به زوروري، یو سړی به هر څه، خو ګوره کور کې سل خبرې راځي. په هر ځای کې به ستا لور خور د خاوند سره مشتګرېوانې، په هر ځای کې به هغه خواخې له جوابونه ورکوي، او ته به روزانه ور روانې او ټوپک او سوباړې او دا به دې راغستې جګړې به کوې، او ستا په دې کور کې چې تا سره دا ښځه ناسته ده دې سره ته څه کوې؟ دا سوال د ده نه وکړه. دا چې ګرم ګرم کېږي ډېر که نه، و ستا څه کردار دی د دې خپلې ښځې سره؟ چېرته ستا او د دې په منځ کې خبرې نه دي راغلي؟ ګناه وي چې ډېرې راغلي. نو ته دا خوښې چې ستا دا ښځه تا له جوابونه درکړي، او په هر ځای کې تا سره به جګړې کوي، او د دې وروڼه به راماتي، تا سره به فیصلې کوي. دا هم د لور خور کور ورانول دي، خو دې به پوهه نه دی چې زه کور ورانوم. د شا ملګري راشي، که هغه د زنانه ملګري زنانه راشي، هغې ته وایي دا ستا د خاوند داسې دی، او د ده نه خو هغه کاغذي کې واده شوی وي، هغه ته ډېره ښه. دا خبرې ډېرې کوي دا زنانه، نو دا ګناه کبیره ده. یا ملګري هلکان لګیایي ملګري ته چې دا څنګه کور کې واده وکړو، د دې نه خو که بله زنانه دې کړی وی، لږه تعلیم یافته وی، لږه دا وی، لږه دا، دا ډېرې نقصاني خبرې دي. مونږ خو دا وایو چې مونږ مجلس کې ګپ شپ ولګوو، قصه ختمه شوه. قصه په دغسې نه ختمېږي، دا په زړه کې یو ټک پاتې شي. بیا دا سړی یا دا ښځه چې لاړه شي د په سوچونه کوي، د هغې نه ورو ورو د دوی تعلقات خراب شي خراب شي خراب شي. کور دې ګوره د یو مسلمان ټول وران کړو، بلکې د مسلمان شان دا دی که چېرته تا ته څوک ووایي چې زما دا مسله ده د خپلې کورنۍ سره، یا یو ښځې ته فریاد وکړي، نو په نصیحت ته به ورته نصیحت وکړي، او کوشش به وکړي چې د دوی جوړه راولي. الا هغه مسلې چې هغې کې ناستې ته ضرورت دي، جرګې ته ضرورت دي، هغه جدا مسلې دي. نو دې کس چې کوم کار کړی دی، روا کاري کړی، ناروا کاري کړی، حرام کاري کړی. اوس راځو دې مسلې له چې هغه خاوند پرېښوده واپس یې نه کړه. اگر که بعض علماو دا ویلي دي چې یو څوک راولګي که نه، او د یوې ښځې نکاح د خپل خاوند سره خراب کړي، او بیا ورسره واده کوي، دا واده نه کېږي. خو جمهور العلما دا وایي، اکثر د امت علماو نکاح ورسره کېږي سره د ګناه. اوس موږ ډېر ورته دا وایو که دا زنانه دینداره زنانه او خاوند ورته نه راواپس کېږي، خاوند سره خبره ختمه کړه، او که د ده دا رور یې ونه غواړي کېدی شي دا کور کې دغه شان پاتې شي، بیا د سره څوک نه غواړي، او دا هم توبه وباسي او د هلک هم توبه وباسي، او دې نه بعد یو بل ته راواپس کېږي، انشاءالله دې کې به څه حرج هغه نه وي. او خلاصه دا شوه چې صبر پکار دی، مشر له ورور دی که پلار دی، چې معلومات وکړي اول، که چېرته د هغه خاوند په څه طریقه دې معلومات وکړي، که د هغه زوړ خاوند اراده یي د واپس کېدو، نو بیا خو هغه حقدار دی. او که نه ده ته پته ولګېده چې اوس ورته څوک نه راواپس کېږي، خاوند یې هغه زوړ خاوند پرېښوده، کېدای شي بل څوک یې ونه غواړي، نو بیا
د ورور دپاره خبره کولی شي، خو سره د دې چې دوی ته دا وایي چې دوی به توبه وباسي. دا کار د ګناه دی. یو ښځه د خپل خاوند په نکاح کې ده او دی ورته وایي چې زه به تا سره واده وکړم او زه به تا هلته بوځم او زه به تا دلته راولم، دا خو ته کور ورانې. د هغې یو خاوند شتي، د هغې یو کور شتي، او ته ورته الټه دا باغونه جوړی شنه شنه او زه به داسې وکړم او زه به دلته وکړم. او دا ورسره یاده کړې دا کمې رشتې چې په دې بنیاد شوي دي که نه، چې پردی کور پې وران کړي بل، او زه به دا وکړم او زه به دغه وکړم. سبحان الله دا کورونه اکثر نه آبادېږي بیا، ځکه چې شروع هغه د ګناه نه شوې ده. والله اعلم. دا یو ورور ډېر مزدار سوال کړی دی. د بعضو وروڼو دا سوال ډېر خوندوري وي. موږ اورېدلي دي د بعضو خلکو نه چې کله څه خبره یا څه کار وشي نو یو کس ته داسې وایي دا ستاسو د برکته وشو، ستاسو د برکته دا کار وشو یا دا کار الله وکړو. دا ټکي جایز دي چاته ویل چې ستا د برکته. جواب د دې مسلې دا یاد کوي، برکت اصل کې څه ته وایي؟ برکت دې ته وایي چې یو شی زیات شي، خیر پکې واچولی شي، دې ته برکت وایي. لکه د پلاني په بچو کې الله برکت اچوي، معنا ده چې بچي دیندار دي، خبرې اوري، مال کې برکت دی، یعنی حلال دی، ډېر دی، پراخه دی، دې ته برکت وایي. رب العالمین په لاس کې ټول برکت دی، او دا هغه مرضي ده چې څه پیدا کوي او څه وغواړي او په چا کې برکت واچي او په چا کې وانچي. لکه ګوره الله رب العزت په مکه کې برکت اچولی، ځایونو کې، په مدینه کې برکت اچولی، په یمن کې، په شام کې، په فلسطین کې. سبحان الذي اسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله. الله د مسجد اقصی غیر چاپېره ما برکت اچولی. دغه شان صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی چې رسول صلی الله علیه وسلم ابراهیم علیه السلام د مکې دپاره دعا غوښتې وه، او زه هم د مدینې دپاره داسې حدود او حرم ږدم لکه څنګه چې ابراهیم علیه السلام یې ښود، او زم د مدینې دپاره داسې دعا غواړم لکه څنګه چې ابراهیم علیه السلام د مکې دپاره دعا غوښتې. نو مکې کې الله برکت اچوله، مدینه کې هم الله برکت واچو. یو حدیث کې داسې راځي صحیح بخاري کې دی، رسول صلی الله علیه وسلم وایي یا الله موږ ته مدینه داسې خوږه که او داسې م خوښه که لکه څنګه چې مکه زموږ خوښه وه، یا د دې نه زیات راته دا خوږه که. وبارک لنا فی صاعها ومدها، او یا الله زموږ دپاره د دې په طول او پیمانه کې برکت واچو. نو مدینه برکتي ده. یو حدیث کې داسې راځي رسول صلی الله علیه وسلم اللهم بارک لنا فی شامنا وفي یمننا، یا الله زموږ دپاره په شام کې، په سوریه دغه علاقې خواوشا چې دي په دې کې برکت واچوه او په یمن کې برکت واچوه. نو دا ځایونه برکتي. کله نا کله رب العالمین په یو زمانه کې برکت اچولی، لکه رمضان میاشت. حدیث کې راځي امام نسائی راوړی دی، رسول صلی الله علیه وسلم اتاکم رمضان شهر مبارک. د رمضان میاشت راغله، دا برکتي میاشت، نو الله رب العزت پکې برکت اچولی. دغه شان الله رب العزت په پیو کې برکت اچولی، په کجوره کې برکت اچولی، په اسونو کې برکت اچولی، په ګډو بیزو کې برکت اچولی، او دین علاوه په انسانانو کې رب العالمین په انبیاو کې برکت اچولی دی. انبیاو په نقش قدم چې کوم نیکان خلق د هر امت روان دي، الله په هغوی کې برکت اچولی. لکه عیسی علیه السلام څه ویلي؟ وجعلني مبارکا اینما کنت، او الله زه برکتي ګرځولم زه چې هر ځای کې یم. نو په انبیاو کې برکت دی. نو د نیکانو خلکو سره ګډون، لکه ته اوس یو نیک سړي ته وایي چې ستا د برکت، د نیکانو خلکو سره چې کله ګډون ستا راغی که نه، الله ته نږدې خلکو سره، دې کې هېڅ شک نشته چې تا ته برکت او خیر میلاویږي. دا دا برکت ورکوونکی الله دی. ګوره دا د دې دیندار سړي په لاس کې نه دی چې په خپله مرضۍ تاله درکوي. لکه اوس څه برکت مونږ ته میلاویږي د دیندارو خلکو نه؟ هغه برکت دا دی، علم برکت نه دی. ته د علماو سره کېناستې، دوه خبرې دې زده کړې، دا برکت و که نه د دغه دینداره سړي چې تا نن دوه مسلې زده کړې. عمل، ته کېناستې د دینداره ملګرو سره، هغوی تا ته نصیحت وکړو چې ستا دا رویه، ستا دا کار، ستا دا طریقه خو غلطه ده، ته د هغې نه به خپله لاره سیده کړه. نو برکت نه دی؟ برکت شو. کله داسې وشي چې یو سړی د دیندارو خلکو سره ناستي او په دیندارو رحمتونه راورېږي، دی پکې هم شامل شي، دا برکت نه دی؟ یا ته د دیندارو په مجلس کې ناستې او هغوی دعا وغوښته، هغه دعا کې ته څه شوې؟ ته هم شامل شو. یا هر څه پرېږده، هېڅ هم تا ته نه دي ویلي، خو چې ته د دینداره سړي سره کښېنې پاسې او د ده د ناستې ته ګورې، د ده د عمل ته ګورې، وینا ته ګورې، ته به څه زده کړي. دا برکت شو. او خپله دلیل بله درکوم، قصه د موسی او خضر علیهم السلام. هغوی چې کله هغه ښار ته لاړو او مېلمستیا وغوښته، خلکو له مېلمستیا ورنه کړه. دیوال نږدې و چې راولېدلی وی، خضر څه چل وکړو؟ دیوال یې سیده. موسی علیه السلام ورته وایي ساده سړی، هغوی مېلمستیا نه کوي، ته له دیوالونه برابر. هغو ته بیا راز د هغې بیان کړو چې واما الجدار فکان لغلامین یتیمین فی المدینه.
دا دیوال دا خو د دوی یتیمانانو هلکانو او د دې لاندې د هغوی خزانه پرته وه. کومه نقطه چې زه بیانوم هغه دا ده وکانه ابوهما صالحا، او پلار د هغه دواړو څه و دیندار. دا د پلار د دیندارۍ برکت دی چې رب العالمین د دوی خزانه د دوی لپاره وساتله. قبل ذکر راځي سورة هود کې وما كان ربك ليهلك القرى بظلم واهلها مصلحون، چې کله یو کلي والو کې دا مادی کنه د اصلاح، یعنی یو بل ته د ښه کار وایي او د بد نه منع کوي، رب العالمین دا کلي نه تباه کوي. چې کله په یو کلي کې دا عمل کیږي الله رب العزت دا کلي نه تباه کوي. معنی دا چې کله دینداره خلک لګي او دا فریضه د دین ادا کوي نو برکت دا دی چې رب العالمین دا کلي نه تباه کوي. داسې دلیل به ته پیش کړم که نه چې بلکل دا مسله ده حل کړي. په قرآن او حدیث کې هره مسله ده الحمدلله پرون موږ دا مسله ذکر کړې. صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث دی عائشه رضی الله عنها چې کله په سفر باندې تللی او د رسول صلی الله علیه وسلم سره د هغې نه امیل ورک شو او په امیل پسې ګرځېده او په دې کې د منځه ټیم شو او د خلکو سره اوبه هغه نه وي. دوی خو اراده و چې موږ به دې ځای نه ځو مخکې به ځان له اوبه ولټو، خو دلته دا خلک د څه د لاسه لیډ شو د عائشې رضی الله عنها د امیل د ورکېدو د لاسه منځه ټیم شو اوبه نشته. دې کې ابوبکر صدیق رضی الله عنه راغی او غوسه و تر دې چې ګزاري مو وکړو وایي ستا د لاسه پیغمبر هم لیډ شو مسلمانان هم لیډ شو ستا د امیل د لاسه. دې کې الله رب العزت آیتونه راولېږل. رسول صلی الله علیه وسلم ملګرو ته یې صبر الله احکام راولېږل آیتونه راولېږل چې کله اوبه نه وي نو تیمم کوئ. أسيد بن الحضير رضي الله عنه ما هي بأول بركتكم يا آل أبي بكر، إيه دا أبو بكر خاندانه دا ستاسو ساولنې برکت نه دی، تاسو کې موږ ډېر برکتونه لیدلي دي. نو دا د چا د برکته عائشه رضی الله عنها پکې سبب شو که نه. نو ګوره بلکل فیصله وشوه، جواب میلاو شو که نه، وایي دا ستاسو د برکت. خو دلته ورسره دوه خبرې یادې کوي بس. یو دا خبره یاده کوي چې د پیغمبرانو په ذات کې الله برکت اچولی دی، دا صرف د پیغمبرانو پورې خاص دی. یعنی د پیغمبرانو په بدن کې برکت دی، په ویښتو کې برکت دی، په لاړو کې برکت دی، په خوله کې برکت دی، په کپړو کې برکت دی. داسې پسې بیا ځه او دا تبرک سړی حاصلولی شي لکه د رسول صلی الله علیه وسلم په زمانه کې شوي دي. صحابه کرامو د رسول صلی الله علیه وسلم ویښته اخیستې دي، دغه شان خوله یې اخیستې ده، دغه شان رسول صلی الله علیه وسلم خپل کمیس ورکړی عبد الله بن ابي بن سلول ده عبد الله بن ابي بن سلول زویل چې بس کړه راغی زما پلار مړ شوی ته خپل کمیس راکړه خپل لور د پاره چې کله خول نو خپل صادري ورکړی وي په دې کې خخه خو دا صرف انبیاء پورې خاص دي. د انبیاء نه علاوه ابو بکر صدیق به کوم راغی د انبیاء نه علاوه چې څوک دي نیکان خلق دا غوی نه تدې تبرک نشي حاصلولای نه په غوی کې دې برکت ته چې په ویښتو کې او په لاړو کې او په بدن کې او بدی کې. و زمونږ طرفونو ته د صوفیه حضرات چې کم دي یا د بریلیان حضرات هغوی دا نظریه ده او په دې د هغوی ټول کاروبار روان دی، بلکې خو دومره قایل دي بعض والعیاذ بالله چې سجدې لګوي نه هم دي لیدلي چېرته سجده پکې لګوي پوره او دا لاس چې ورسره میلاو کړي بیا د لاس په خپل بدن راکاږي. دا ما سره یو څو پیرې دي شوي یو څو کسان را سره میلاو شي خو په دې مسله نه وي پوه چې کله ما سره لاس میلاو کړي بیا هغه لاس په خپل بدن راکاږي. زه پوه کړم ورور وړي وایي نه جي برکت ما دا خو د پیغمبرانو خاصیت دی. تا ته چا ویلي دي چې عام د امت خلک کاغه عام دیندار دي او کاغه علما دیندار دي چې د هغوی نه داسې برکت حاصلوه؟ نو دې باندې زموږ خلک عادت شوي دي که خیال هم کړی مونږ چې زموږ اکثر خلک چې کله داسې دینداره سړي سره لاس میلاوي نو دا سر ورته سم ټیټ بیا د لاسونه داسې راکاږي. دا بدعات او خرافاتو کې راځي. بلکې هغه یو پیر هغه قادري راغلی هغه بهر قادري چې دی هغه تعلیم یافته قادري زمانه د قادریانو د نومونو یېرېږي هغه طاهر دی که نه طاهر قادری اسه وخت راغلی که خیر هم کړی ملک کې غټه غوغا جوړه کړې وه تقریرونه به یې کوله نو هغه په هغه یو تقریر کې دا خوله داسې وچې کړي که نه ټیشو باندې او په قصې د خلکو ته ګزار کړي او باقي چې کوم حال جوړ شي. نو دا خو د پیغمبرانو خاصیت دی. په دې کې دا د کوم ځای نه راغلی خو په دې د دوی کاروبار ټول روان دي. که د دې نه نیمونه کړو نو دوکان به ټول څه شي هغه به بند شي. نو دقه د دوی کاروبار دی. دا خلک په دې کې اخته کړي دي او الحمدلله څه حده پورې زه خو داسې نه یم چې ډېر حده پورې څه حده پورې الحمدلله خلک هوښیاران شوي دي کوم چې دین اورېدلی دی او اندازه ورته لګېدلې دی چې یاره داسې بدعات او خرافات دي. یو سړی دینداره دی خو د انبیاو مرتبې ته خو نه رسېږي چې ته د هغه نه داسې تبرک حاصلوي. یا سجده لګول غیر الله ته دا خو کفر دی. دا که پیغمبرانو ته هم سجده لګوي کافر کېږي. پاتې له عام امتي هغه ته سجدې لګول دا پښتانه خو دې حال کې ګزاره کوي داسې نه یم چې پښتانه ته بالکل پاک دي. پښتانه ګزاره کوي او دا نور زموږ خواوشا کې چې کوم قومونه دي دا خو پکې سم ورننوتي دي بس.
نو خبره مې دا کوله چې د انبیاو په ذات کې څه دی برکت دی. دویمه مسله ورسره دا یاده کوي چې دا جواب بالکل پوره شي او موږ ته خبره بالکل واضح شي. کله داسې که نه چې هغه شیطاني برکت وي، لکه اوس یو سړی دی شیخ ابن باز رحمه الله ما د هغې تعلیق کتو په دې حدیث باندې دا چې کله عایشه رضی الله عنها ته دې اسید وویي دا ستاسو اولنی برکت نه دی، هغه په دې باندې تعلیق کړی دی شیخ رحمه الله. هغه وایي دا خبره کول جایز دي خو په شرط د دې چې په دې سړي کې هغه اثار ښکاروي. لکه ته اوس یو سړي ته وایي چې جي ستاسو برکت و او چې مخ ته وګوري نو دا ښځو خبره وي ملیکو تې کډه کړي او بې المازه او بې دینه او نشهیز او ته دې ته وایي دا چا برکت دی؟ نه غریب ځان له تشپاڼې د باقي کم برکت پروت دی. نو هغه وایي چې سړي ته به ګورو، لکه اوس عایشه رضی الله عنها ته ویل او بیا هغه نه یادول د ابوبکر صدیق خاندان یادول چې دا ستاسو اولنی برکت نه دی. نو هغه خاندان کوم خاندان دی ته ورته وګوره، هغه خلک کوم خلک دي. نو ته به سړي سړي ته ګورې. نو دلته یو سوال اوس راځي، ما نه یو کس سوال کولی شي نو بیا به ما ته څه پته لګي چې دا باطل شیطاني برکت دی که نه دا صحیح برکت دی؟ نو جواب د هغې دا دی چې دا معلومول ډېر اسان دي، د دې سړي حال معلوم کړه. که دا مخامخ سړی د الله توحید بیانونکی او په هغې عمل کوونکی او د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري او تقوادار او پرهیزګاري، نو پوه شه چې دا صحیح لار باندې روان سړی دی. او که د دې نه علاوه نو بیا د شیطاني برکات دي، داسې خزعبلات دي. بیا د هغوی هغه برکات خو ډېر مخکې دا خو پکې بچي هم ورکوي، هغه چوپ چوپ والا برکات مو نه لیدو راګیر کړی دی. نه هغه پته ولګېدی چې هغه به دا خلک په پیسو راوستو، چا ته به په سترګو کې زنځیران اچو، چا ته دې ته خلکو برکت وی که نه دې ته برکت وي او د دغه یار دي ګونې ته نه کتو چې دې کې آخر کم برکت پروت دی. اخو د برکت نه داسې انزلی شوی مخ دی او عمل نشتی علم نشتی، خو به تسبیح لاس کې نیولې او کړسا جوړه ده او دا چې د دوی برکت دی. برکت چې کله راګیر کړی شو خلکو پسې نور مریضان راوستو چې دو سره اتفاق نه دی شوی، نو بیا د پیر صاحب سره ماتې هغه ماتې نه وي. دا خو ټول ډرامه ده، ټول گیم دی. پاکستان کې نن سبا تاسو ته پته دی چې اقتصادي حالات څه دي، کمزوري دي. زه 50,000 او 10,000 روپۍ نه یم، که داسې غریب سړی هغه له 1,000 روپۍ ورکړم در سره په دې ډرامه راضي کېږي؟ نه راضي کېږي چې 1,000 روپۍ به درله درکړم او ډرامه به کوې چې په ما پیریان دي او زه به درله تندی داسې ونیسم او ته به ټوپونه ویې او بیا داسې کوې هغه پیرې دي چې راکوي. ښایي دا لا موږ نه دي لیدلي، موږ لیدلي دي علما یا بعض قاریان چې هغوی دم وایي شرعي دم، خو هغوی دغه پیري سره لګیا اول تلاوت کوي بیا خبرې بیا خو دا داسې په ارام او چې څنګه دغه شی لرې کړي یا هغه ډایرکټ د پیر صاحب لاس کول کړي او بس وي کار وشو. نو هلته بهر چې کوم ولاړ دي د هغوی خو نمبر نه راځي، خو هغوی متاثره شو چې وګوره زموږ په مخ کې دا کار کړی، زموږ په مخ کې. نو اوس دا برکات موږ نه منو، دا برکات موږ نه. حتی د یو دینداره سړي سره کښېنې او عقیده دې زده کړه، یو عالم سره کښېنې او عقیده دې زده کړه، بیا ته ووایي هغه عالم ته یا چا ته لګیا وي چې دا چې دوی برکت صحیح ده. دا خبره که غلطه ده؟ ولې صحیح ده؟ صحیح عقیده دې ته زده کړه، علم دې ته زده کړو او داسې پسې بیا ځه. نو دا وینا روا ده، خو د یو څو خبرو به پکې خیال ساتي. والله اعلم. زما دا طریقه ده، اکثر ما ته ملګري وایي، ما بل یو کس ما ته ویلو وي که ته دا جواب لنډ ورکولی، ګوره ما به تاسو ته اوس دا لنډ ویلو چې دا ویل جایز دي، خو تاسو به نور سره نه وایي خبر چې دا برکت اخر داسې شي او دا په نیکانو خلکو کې راځي څنګه، او دا جمله آیا هر چا ته ویل مناسب دي او که نه. دغه تفصیل به تاسو ته نو معلوم، تاسو به د دې ځای نه وتې وئ صرف په دا خبره ستاسو ذهن کې و چې او د دې ویل جایز دي. نو زه تفصیل په دې بیان کوم ځم چې په مسله کې ډېرې مسلې څه شي هغه واضح شي او حل شي. یو سړی د جومات نه وځي ښه مطمئن ځکه چې خبره هغه هر اړخ د خبرې واورېدو او بل دا چې هغه په دلیل سره واورېدو. ولله الحمد.